د نومبر په 13 مه په خبر ایڈوارډز کالج کې د خیبر پختونخوا رنگونو په نوم یو وزنه کلتوري میله تر سره شو. میله د ایڈوارډز کالج د پختو ټولنې را جوړه کړې وه چې پکې د خیبر پختونخوا کلتوري خوراکي جامې او نور شیان د نندارې لپاره ایښودي وو. بیسیکلی د دې ورځ د لمانځلو مقصد هم د امن پیغام دی، ځکه چې پوره دنیا ته دا پیغام ورکړی شي چې پښتون قوم ته دې کله هم د جنگجو په نظر ونه کتل شي. د کالج د انتظامی په وینا چې د میلې مقصد په کالج کې د مختلفو صوبو زده کوونکو او خلکو ته د خیبر پښتونخوا د مختلفو علاقو د کلتور په اړه پوهاوی ورکول وو. او نه صرف د پښتنو بلکې د هر ځای د خلک کلتور سره تړلي خلک راغلي دي دلته او ګوري، نو دا ډېره ښه خبره چې نړۍ یا قام د یو بل د کلتور نه خبر شي او یو بل وپیژني. د زده کوونکو لپاره د موسیقي تابعه هم شوی وه چې پکې د پښتو سندرغاړي احمد ګل استاد او نورو هنرمندانو سندرې وویلې. عظمت علی شاه، مشال ریډیو، پېښور.